صحیح ایمان نه مخ واړو نو بیا پوه شي چې دوی په سخته دشمنی کې دي، معمولي دشمنی کې هم نه دي. څه دلیل دی په دې باندې چې دوی په سخته دشمنی کې دي؟ دلیل پیدا دی چې دوی ته پته ده چې موږ په ګمراهۍ کې یو، زموږ آخري انجام به جهنم وي. دغه جهنم یې قبول کړی دی خو ستاسو خبره نه مني. دلیل دی په دې باندې چې په سخته دشمنی کې پراته دي. کله یو سړی د چا سره دشمني کوي که نه، او ورته پته وي چې په دې کار کې مې نقصان دی، نو وایي دي سي وایي راته ښه پته ده چې نقصان مې دی، خو له دې سړي د قصده یې کوم. نو پوه شي چې دا اوس سخته دشمني ده چې ځان ته به کوم نقصان رسوي. نو دوی کم عقلان په دشمني کې دومره ورننوتې دي چې خپله دنیا به هم تباه کړي، خپل آخرت هم تباه کړي، خو غاړه نه ږدي هغه حقیقي دین ته کوم چې الله رالېږلی دی. فسیکفیکهم الله، نو زر ده چې کافي بشي ستا یا ستا د پاره الله د طرف د دوی نه. یا داسې ترجمه وکړه، نو زر ده چې کافي بشي ستا الله په مقابله د دوی کې. ستا د پاره الله کافي دی که د دوی په مقابله کې به ستا د طرفه الله دوی راګیر کړي. فسیکفیکهم الله. القرآن كي بلزي كي براشي أليس الله بكاف عبده؟ الله ولي خبل بندل ندي بورا ها؟ ندي بورا أو تي الله رجاء ملقريشي أغتر رجاء زورت أو تي الله رب لزد يوكس بريدي ندس رجاء ملقرتيا كده دي چا وصر نلك ديزي كي فايدة يادا كي دا لوز دا الله دي أو زير أو خوشالي دا هر عالم دا پارا زیر او خوشحالی د هر عالم د پاره، د هر دعوتګر د پاره، د هر دیندار د پاره. چې فسیکفیکهم الله، الله به ستا د پاره څه شي؟ کافي شي. هر دشمن چې ستا دی د هغه نه بېغمه شه. مه یېرېږه د چا د دشمنۍ نه، مه یېرېږه د چا د دمکیانو نه، مه یېرېږه د چا د چل ول نه. خپل دین بیانوه، خپله دینداري کوه، الله رب العزت بستا دفاع کوي په دې کې. دا زیر زموږ ټولو لپاره کینه لږ. وهو السميع العليم، او هغه الله اورېدونکی په هر څه پوه دی. ګورې الله کافي دی، کافي په دې دی چې په هر څه باندې پوه دی او هر څه اوري. د دشمن دا خبره هم اوري، د دې خپل ملګري دا خبرم اوري، او په دې هر څه پوه دی. نو چې د دې رب سره د کله ملګرتیا جوړه شوه که نه، نو بیا به د چا نه یریږي نه. صبغة الله، ځان رنګ کوي په رنګ د دین د الله. د الله د دین چې کوم رنګ دی په دې ځان رنګ کوي، معنی حقیقي دین ومنئ. پرېږدئ دا قصې د تاویل ماویل. راشي یهودیان شي او راشي نصرانیان شي او راشي مشرکان شي. د زمونږ د پاره دا خبره ده په دې امت کې دن نه راشه پلانې مذهب ومنو، راشه پلانې تنظیم ومنو، راشه پلانې جماعت ومنو. پرېږدي دا خبرې، ځان رنګ کوي د الله د دین په رنګ، هغې ځان رنګ کا. ځان د قرآن او د حدیث په رنګ باندې رنګ کا. نو دلته دا فایده یاده کوي، رنگ مانا اگه اثر چی ظاهر کی بہر رکھ کر رکھی، اگه خائص. او دا اللہ دا دین یو خائص تے چی کلت دا ایمان زرت کشی، اگه خائص پا بدن بانی رکھ کر رکھ. اللہ وی زان پا دا رنگ بانی رنگ کئی. او پا دی کی پا یو رواج ردو شو، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ذکر کردے دا اثر. وی دا نصاراو دا عدتو چی یو کس با نصرانی شو یا با ماشوم پیدا شو، نو آغا با پا زیر اوبو کی کینو، اوبو کی با زیر رنگ چوالو، چی کلا با دا زیر رنگ دا با بدن ولی گی، بس وی دیوس نصرانی شو، بس دیلار جنتی شو. لوی دگا رنگونو پالتو کسو پورین کتی صحیح رنگ با نیزان رنگ کئی. صحیح رنگ کم یو دی سور دیگا زیر لی دا دین رنگ دین دگا رنگ ندی مراد چی دا دین پتا دمر اثرو کی چی رنگ بار رکھ کارشی. او رد دے پا خلقو بانی وی ایمان جی صرف زڑکی پکار دینا،
بهر كارسه كينا بهر خو بیا رنگ من ونی لیدو او د زړه رنگ من ته سم معلوم دی من ته خو بهر معلومیږي استاد منزونونا استاد اخلاقونا استاد شکل او د صورتنا استاد علمنا استاد دیندارینا استاد تقوانا من ته رنگ کار کیږي او داغینا من ته پته لګی چې او د سړی په زړه کې ایمان شتي ظاهری حالاتونه اوس کې سړی منافقت کی پاګه الله خبر دی خو نور موږ ته خو د زړه پته نشتي موږ خو دغه فیصله کوو چې ظاهره کې سړی څنګه دی دغه شان دی دغه چې باطن باندې الله پوه دی نو کوشش وکئ چې د دې دین دا رنګ ښکاره شي په تاسو او دا به هله ښکاره کیږي چې په دې رنګ کې تاسو ځان رنګ کوئ او په دې رنګ کول څنګه چې ته په دین عمل وکې د دې صبره شوم نه دی چې سړی روالي په ځان ولګي بیا خو مزید یاره زه به رنګ روالم د دین او په ځان به ولګومه رنگ که د دین غواړي چې ځان پکې رنگ کی نو د الله په هر خبره عمل کوه د رسول صلی الله علیه وسلم په هر خبره عمل کوه ومن احسن من الله صبغا او څوک ډېر ښایسته دی د الله نه په رنگ کې په رنگ ورکولو کې معنی دا ده یعنی الله چې د دې دین دا کم رنگ پیدا کړی دی د دې رنگ نه بل ښایسته کم یو رنگ دی او سوک به د الله نه ښایسته رنګ ورکي بل معنی دا چې څوک به د الله نه بل یو د الله د دین نه بل ښایسته دین راوړي څوک شتي نشتي ونحن له عابدون او موږ خاص هغه دپاره بندګي کوونکي یو دا هم ګورې دغه رنګ کې دننه راځي چې خالص بندګي به د الله کې که غواړي چې په دې رنګ ځان رنګ کې نو خالص بندگی به د الله کې قل ورته ووایا اتحاجوننا فی الله آیا تاسو موږ سره جګړې کوئ په باره د الله کې وهو ربنا وربكم او حال دا چې هغه رب زموږ دی او رب ستاسو هم دی معنی د دې څه ده معنی دې دار چې تاسو موږ سره نښتی یی اهل کتاب موږ سره لګیا دي جګړه کوي د الله په باره کې جګړه کوي د الله په توحید کې جګړه کوي نو راشي دې ته غوږ کېږدي الله زموږ هم رب دی الله ستاسو هم رب دی دا موږ هم منو د تاسو هم منی دا خبره هغوی موږ سره مني نو چې رب ورته تاسو هم وایو رب ورته موږ هم وایو نو بیا په خپله دې کو دننه دا خبره پرته ده بیا سوچ وکئ چې کم یو حقیقی رب غنی نو چې کله سوچ کې د مسلمان په حال کې او د کتابی په حال کې نو مسلمان خالص بندگی د الله کوي او دی